مکه زورونه کنه مکه وکنه پیکړه مینه اے دا غورا ها وزدا دومره بد شو بس مخه پکېګه ها بس اے تو تو ګول راسته څه کوي چې بابا نن دا څه کار کنه می خلوارې کوي نو ته په خپل م دوار ته لاق نه خلاص و لاړې او می خدم نور ته درولې دا اے بابا مې نور ته هم درولې دا خو یو سوچ کوم سوچوس کې بیا مې بابا دا سوچ کوم کنه چې دا مې خو لامبو ما ګرمي دا او چې زل ته لامبو ما که کنه ته بوزم اے بیا دا به زل او لامبو پاکه پکما او ته چړو پسې لاړ شه نه کنه بابا اے تو تی ګوله بچي په سر کې نه مازګ نشتا بابا ولې اے دې چړو پسې لاړ شه مې بابا چړو پسې لاړ شه ما د اختر مون چې د خیره کنه نو بیا چړو پسې لاړ شه بیا بلوار پسې ته بیا کم ځای کې ګرځي مې بابا دکان کې بناستی کنه اس پته نه لګي د اختر وتا خدا بابا دا ذکر کنه سلا می خولم بابا او زرا سم ته بیګم اوسه بیا خدا بابا په من ډیر وړه خا خدا دا بزو لم ته بیګم اوسه السلام علیکم السلام بچی بخیر علی ماما هغه چالی را لرا کنا یا پون باندې هغه توتی ګل پنوم چی دی کو تیار دی انا را کا چا وا دی مور ها انا دا توتی ګل نوم دی دی وانه له پره نه نه دا زمون دی ها دی ادی نه پی جنا مې تو کا مولې سدا سلام علیکم سلام علیکم دا پیسې ورکړې دي ها موږ ورکړې ډیر توتی ګل ډیر زیات نه وخت دی بابا اون بیا راغلم راغلی او دا چړی دی ولې پټی کړی بیا مې بابا دا شکار کنه مې خپتی وری او دا خبره خو دې خیر ته زه پوره ټیک تا کنه او دا غره دا دا مې خمه دا پاکه کړه صفا مې کړه خزمیا او نه بوله دي او مې لام بوله بابا مې ما دا خیره کله به قربانی کوم دا اختر دا مانځنه بعد بیا تا په سر کې کوم دی مازغ نشته له سره په خبره نه پیږی راکه دا چړی مالا بابا اون بیا چړې کې دا دا بچی سوري تا کا ها دا ها دا او شابه سوري ته وتاړه سوري ته پور ها دا اے تو تی ګولا بابا دا تاسو یې از بیا په یو ټوکیا سکه مې بابا دا ځګار کنه نو خو مې خو رسم یې ری کوم دا ما تاسو لرو اے بچي یا په ځان خوب کی او یا په بل سو خوب کی او ما ته معلومی خزویا ولی بابا نه بس ځوان دل می او خو غیاري او موږ ته ځان ساده جوړ کړی دی بیا مې بابا درته وې کنه چې قربانه څه چلو شو اے بچیا دا غي خورو یو تقریبا ګنټه شوی چې مونږ می خرصولې ده درخلمین ما ماځې دي لیدې او التا الاله شروع ده او دومره تکړه مرګري خدای پاک راکړي دي چې ماما ته مشر سړی ته مونږ لچې د وګه موکا او نیمه ګنټه پس ګوره ار سبا تیاری بیا هلا دا خبره ده بابا دا ځکار دی کنه چې زما ګوره مازغه سم خوخ دي ها مال به دي مازغه علی یہ تو تکولے بچی پسر کے دے مازغی نشتا تو دومرا کا کی تو دومرا سا دے تو نپی گی دا خودے مسلمان چی دا چورا سی دے لغوی بے کور توڑی بابا مزا با سکو ما لما خو مازغی خواق دی کننو یہ بچی زد بکا و غدا دا زد خبر نا دا بدا دا قسمت خبر نا چی دا چورا سی اغوی کور توڑی خد بیا ہا ہا چی چا با قسمت کی اغا بے خوری آو جی آو خدا خدا او دا سکارو کا بچی چی تو اغوی لسا دا یخ بندو بسو کا چالا روخلمین ماما زیت راشه کنه تا میخنا لالیږي قربانی نه زمنګا خزه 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 شربت راوړم کو شربت راوړې کو پیپسی راوړې خزویا خزه ٹھیک شو تا ور شو پمنډ راوړا ها او زه قربانی زیت نام خزویا خزه خزه دادا چا دلاورو دادا چا دادا چا دمی دادا چا دادا مسلم دا شکر دے چې دا مازغه مو رسیدل د
توتی گل خو دومره زت راغشتو چې زه درته نشم ویلی او کوس مې وتلې وې راشه کو تودېږي ټول خوري مانه مازغه توتی ګله موږ له خري موږ مشران نو ته خو ورکوټې لکې د کم عمر لکې مړه یو ګیلاس نیم پیس کا سړیا خو یاره دا به ته پټوم څنګه یاره یو کار کوم د تیلې بندوبست کوم دا پکې واچوم او بس په غوښه کې به ورته پټ کېږدم او چې کور ته یوسو که نه پاخه به کړو او مړه په لږ موږ به یې وکړو به په لږه باندې به رضا کړو او زه ورځم چې د تیلې بندوبست کړو بابا شربت راوړو ډیر وخت یو شو چې دې ګلې مې دې تا سره په ګپ مو سپارا چې لک سات خبرې صحیح ده بابا او بیا شربت دې راوړو دا به زه تسکیم کما ها بچې ته داسې کار وکړه دا وخت کور ته یو څه خبره ته کوم چې ثبوت دې درنه کې خزویا نه بابا هغه مازو زمونږ کیسه چې راشه او مازغو مازغو سره براکا ګوته زلا تسخیم نه شي وی دغه ښا زرا زخدمیا دا سکار کوم چې ما ته خو بابا وی چې دا سپوټ ته بلر کوا ګورګا دا سپوټ ته لر کوم چې څه چل دی ګورګا چې هغه کولې دا کنه دا څنګه چل دی الا دا ګوتیا کی سړی او نو تورګا دا څنګه چلې الا دا خو مازغه دي الا کارو شو بابا خو یې تقسیم نه دي شوی دا خو مازان له خانه کیو منته زه به جیب کې ځان لا چوم بیبی یا بیبی راشه کنه یا تو تی ګوره بچی غوا حلی رولا او بیبی پقلار توی نه کی بچی یا بیبی دا ذکر کنه چې زنور غوا حنا رولا ما بس بابا پېښه او کار پېښه یا بچی ګوره غ بل حنا کوال ولال چې لکار ور سره وکا او زبا غ درې خوره کما نو تر اول زبې پیاچو مشابه نه بیبی و مې بابا پېښه او کار پېښه زنور غوا حدی نه رولم ها یا توتی ګل بچی تلې بابې کنه نه بیبی زلالم زه یا توتی ګل بچی تا ته به سوک سو وینو یا بولې توتی ګل لون چه وې سو ولې مې دا سی کار کنه ما تاسو ته نو وې وای توتی ګل وای څه چلې مې مې چا ته خو وای نه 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 زمي څه کار دی مې ما سره چې کی ماسخه دي ما ولا او کپ نو ته هاي کنه نو دلته ته نه هما زکه چې خلک ویو د دیوالونو مخونی نه ما نه دی غوونه خو نشتا اس نه چې بابا ته مې خبر رسی ها بابا نه دی یاري بابا ته خبر رسی مې ما زغه مې بابا نه را پټ کړی ولا نو چې من کرے پخو کړه ولا پخو تاسو ما مې کرے پخو کو نو ستا بیبی بیا خار شي کنه ما نه زما بیبی گاونډیانو کور غلې غوې غوا کټ پی پی کوي بسره هلا خدا مازه چې پخو کړه راځه کیزو وای تو دې ګوره وای دا ما چې فکر را غوړی و ټول وای بخار دې کنه زما مازو ښا ما دې پرې دې وای چې تا مازو لازم کې چې په حق او دا ټماټر دې پکې واچول غوړی دې پکې واچول وای دا سره وای بخار دې کنه مازو سم سم خو کې ښا راکې بس نه نه خیر دې تو دې ګوره بس الګ بوګو او دا مو زمين په غوړو کې تابخ کړی دي سم نارې خوره خوره شابه جاته وګاو کنه تو دې ګوره غوړی دې پکې زمين واچول له اوسه تخته ډیر مزه وکړه یا ته دې کول ډیر خوند وکړه ختم شو کنه کې مې مېره
داسې کار دی که نه ولې بابا ته مې شیطاني هم نه کوې ښه نه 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 کوو ورته او که نه دا ماشوم ما د هغه نه را پټ کړي وو ګوره ما اوس مینې ته اړو شو یار مینې ته اړو شو نور ما خو د ظالم بچیا ځه خپل کار کوه توتي ګل لکه شانی نه به دې راوړی وه که ما تاسو قرباني کړې مینګ نه را کړی نو بس اینه زمین ایسې کښې نه وه رسېدلې ښه زمین ایسه کښې مازغه رسېدلې وو توتي ګله د نوم اینه ډېر خوښ وي اینه هم خوښ یو ویم داسې کار دی که نه د چرګانو اینه وخورې ډېر زما پلار چرګان نه راوړي هغوی خلکو به د قربانۍ را رغسته دي دا غوښې دا به نه راوړي ښه به توتي ګله باندې لوبي مازغه وخوړل ما زما ته راځه که اوس چې غوښه مخ راوړه ځان نه به یې سره پوره ده یاره خو ډېر زیات ستړي شو د قربانۍ په دې کار کښې خو زه شکر الحمدلله موسم ډېر زیات ښکلي وو ستړي خو به کېږي اوږې شوې یم ډېر زیاته یخځې کم ځای کښې دی خو راشه د راغلی مسړیا زر راشه سړیا راغلې او راغلم یاره زه هم داسې ستړی کړی مه ستړی شوې خو به نه نه او ستړی خو به کېږي خو وږې ډېر زیات یم غوښې سره یې څه چل وکړو یاره سړی بس هغه مې درې ځایه کړه د پردو مې تبیله کړه او د خپلو مې تبیله کړه او ځانه مې تبیله کړه ځانه یې تبیله کړه درې سې دې کړه درې سې مې کړه ښه نو داسې کار وکړه چې ما له به مازغه پاخ کړي ښه سړی تا به کښې مازغه نه دي راوړي ولې په ډومبي خانک کښې مې رالېږلي دي په تورو تېزای کښې پراتو او د پاسه مې پېسه پوټې م واچوه په خانک باندې چې توتي ګل بچي ته مې پته هم نه لګي بیا ټول خوري که نه بس ما وازګو دغه سره غوښې راوړو مازغه مې په کښې بېشي نه دلي ما ورته وویل چې زمونږ پیسه کښې نه دي رسېدلې ما په کښې پټ دغه کړه مې زه غونډ بهیې په شریکه وکړو بس اواز ورکړه کوټه کښې کوم ځای کښې دي کوټه کښې دي او نه دي راوړې مازغه ای توتي ګل زویه دېخوا راشه ته راشه دېخوا کښېنه بابا ولې خیر شه ای بچې مازغه دې څه کړه زویه بابا د څه مازغه ای توتي ګل زویه په خانک کښې مې تا په توره تېلی کښې هغه مازغه ښه ولي وو بچې ای بابا ویم مازغو نه زه نه یم خبره تاسو ما ته په خپله خوله ویلي وو چې زمونږ پیسه کښې مازغه نه دي رسېدلي لا خو مې ته دروغ وي زویه ما ویل چې کور ته یو سې په شریکه بهیې ټول وکړو ای بابا زه نور نه یم خبره خو داسې کار دی که نه چې ما ځان له مازغه په خانک کښې موندي وو ای زوی هم دقه دې راواله که نه چې دا بېبي دې پخه کښې چې وی خورو که نه بچې وږې وو څنګه راواله بابا تاسو ما ته هره ورځ وي چې سر کښې دې مازغه نه شته نو هغه مازغه ما ځان له پاخه کړل او ومې خوړل که نه